بسم الله الرحمن الرحيم. القليل مع التدبير خير من الكثير مع التبذير. اطلب الجار قبل الدار والرفيق قبل الطريق. الوديع إذا ارتفع تكبر وإذا حكم تجبر. لږ مال هر هغه شی چې لږ وي خو هغه د یو حکمت په بنا باندې په یو سوچ فکر سره په یو ښه تدبیر سره استعمال شي نو هغه ډیر غوړه دی دا هغه ډیر شیز نام چې هغه فضل خرچه کې ضایع شي. که لږ مال وي خو په زیو لګي په صحیح ځای باندې استعمال شي په یو ښه مشورې سره په ښه سوچ فکر سره په یو ځای کې ولګي دا ډیر غوړه دی دا هغه مال نه چې کم مال خو ډیر زیات دی خو هغه کې اسراف وي فضل خرچي پکې وي ټول ضایع شي. لږ چیز چې ستا په کار راشي دا فایدهمند دا غډیر نه دی چې هغه نه ضایع شي. القلیل لږ مال یا لږ شیز مع التدبیر سره د سوچ فکر نه خیر دا ډیر غوړه دی من الکثیر دا غډیر نه مع التبذیر چې په کم کې تبذیر وي اسراف وي لاندې لکه فضل خرچي کم کې چې تبذیر وي یعنی اسراف وي. قران کې الله فرمایي ان المبذرین اسراف کوونکی بذر اسراف ته ویل شي تبذیر فضل خرچه ته ویل شي. القلیل لږ مع التدبیر سره د سوچ فکر نه خیر دا ډیر غوړه دی من الکثیر دا غمالنا چې هغه ډیر وي خو مع التبذیر سره د فضل خرچه وي تدبیر پکې نه وي په خزي لګیدل پکې نه وي ټول فضل خرچي او مال ځای کېدل وي دا غي نه غلګ مال خدای چې په خزي کې ولګي. اطلب الجار قبل الدار والرفيق قبل الطريق. کلم چې تاسو چرته استوګ نه اختیاروي نو حکما وای چاول دا غزي کې دا استوګ نه وړاندې دا غزي معاشره وګوره خلک وګوره ستا چې کم گاونډیان دی هغه وګوره نو یوزي کې ترغیب پورې موسی کې ترسو ته دا غزي چم گاوند نه کتلې تو یوزي کې کور اخلي نو دا کور دا غستون وړاندې دا کلی دا خلکو ماحول وګوره چې ستا دې سره وخت لري دي شي کنه شي تیرې دي دا خلک کم اندازې ولا خلک دي څنګه خلک دي کوس بیکاره خلکو تبګه کور والی سبا ورشي نو دوه ورځې بدیمنی تیری کړي بیا په خپل کړوخ پیمانه او دا خو بیا د عمر سوداګان شي دا باز نه بیا انسان هر وخت کولم نشي جوړولې آبادین نشي کولې بل دا چې بیا ورستو تاوانونه کې پکې شل مسلې جوړيږي نو د کور د تګ نه مخ کې د کور د غستو نه مخ کې د غزي همسایو غونډي قتل پکاروي. دا غرن یو انسان په لار باندې زی په سفر باندې زی نو د سفر کول نه وړاندې د سفر مرګري ځان سره وګوره تو لري سفر باندې زی وګت سفر باندې تاسو سره د سوق په ګاډي کې یا په سیټ باندې ناشته نو دا وګوره چې دا د سفر قابل هم دی کنه دی دا باز ټیم کې بیکار مرګري سړي سره په سفر کې مرګري شي نو دومره سفر نه پاسه به چې څومره بیا د مرګري نه پاسه وي نو مطلب د لارې د سفر نه وړاندې خمرګري ګوري او د کور د غستون وړاندې خه همسایه ګوري. اطلب الجار طلب کا گاونډي لرا جار گاونډي ته ویلش همسایه لاندې لیکلي دی ولاندې قبل الدار مخکې د کور نام د کور د ورتګ نو د کور د غستون مخکې گاونډو ګورا والرفيق او طلب کا مرګري لرا قبل الطريق مخکې د لارې د تګ نه د لارې مرګري وګورا مخکې د تګ د لارې نه چرته زید سفر نه وړاندې اول ځان سره یو خمرګري وګوره. الوديع اذا ارتفع تكبر واذا حكم تجبر. الوديع رذيل انسان مردی خسیس لاندې ولاندې مردی خسیس بیکاره سړی دا علامه ده چې کلم د مرتبه پورته شي نو دې کبر بکې چې کله مرته لګه درجه ملو شي لګه رتبه ملو شي یو مقام ورته ملو شي نو دې به کبر شروع کی بیا ډېر متکبر او چې کلم چاته دی یو خبري حکم کوي بیا په ظلم کوي ظالم وي نو چې کلم یو بیکاره سړی وزیر شي یا ناظم شي
یا سو عہده ورته ملوشي نو دې ډېر زیات کبر جنم وي او چې کلم خبره کوي نو په خلکو ظلم کوي ظالم هم وي دا د رزیل سړي علامه ده الوديع مرد خصيص یعنی بیکار انسان اذا ارتفع کله چې د پورته شي بلن شي مطلب دا نه چې جیاز کې والوسی یا په هوا شي په کوټو کې چې پورته شي نه مرتبه د لحاظ نه نو تکبر دې بیا کبر کوي و اذا حکم او کله چې د حکم کوي یا فیصله کوي تجبر بیا دې ظلم کوي الفراغ من شان الاموات والاشتغال من شان الاحياء فارغ کې ناستل کار کسب نه کول معاش او جنت رول عمدہ سی فضل زندگی تیرول دا دمړو خوې دي او پکار کې مشغولېدل د نیکه پکار کې دا د ژوندو خوې دي ګوره د مړې په دې قبر کې تر قیامت پورې دی عمدہ سی نه کار کوي نه روزګار کوي نه عبادت کوي عمدہ سی زندگی تیریږي شپې په سبا کېږي تر قیامت پورې دی د قیامت ته انتظار کې شپې سبا کوي په دې قبر کې دا غرنګ چې کوم انسان په دنیا کې کار کسب نه کوي نو د مرګ د پاره شپې سبا کوي بس لګیا دی د داسې دی لکه مړی دا مړی چې څنګه قبر کې د قیامت انتظار کوي نو هغه انسان چې کار او کسب او جن نه کوي کله دنیا کاری کله کور کاری کله خپل ځان خدمت وي کله دین خدمت وي د مور پلار خدمت وي او چې دا نه کوي د مثال د مړی دی او چې کوم انسان ځان مشغول ساتي په دین کې یا په عبادت کې یا د مور پلار په خدمت کې یا په نور نیکو کارونو کې نو دا خو یو خصلت د ژوندو انسانانو دی الفراغ فارغ کې ناستل من شان الاموات دا د شان د مړو نه دی دا د مړو د شان نه دی ان د مړو د صفاتونو یو صفت دی والاشتغال او مشغولېدل من شان الاحیاء دا د شان د ژوندو نه دی دا د خو خصلت او د صفت د ژوندو نه دی په یو کار کې مشغولېدل الصدوق الصدوق من ينحسك في غيبك وآثرك على نفسه صدیق دوست ویلی شي او صدوق رښتینی تا یعنی سچا دوست هغه انسان دی چې ستا خیر خواهی غواړي ستا په غیبوبت کې ته په یو ځکه نه نو ستا خیر خواهی غواړي ته چرته نمی په یو مقام کې او سپور خبر راغم یا د فیدی خبره وا نه د ستا خیر خواهی غواړي ستا بد نه غواړي او چې کلم سکی حصہ راغه نو تا دې ځان نه مقدم کوي اول ستا غم کوي نو بیا داغه نه بعد د خپل ځان غم کوي دا رښتینی دوست او دروغجن هغه چې مخامخ د صفت کې خوشامند دي کوي استاد وړاندې ټټ پاس کیږي او چې کله پوښي شاشنه بیا د لخپی وي نو دا دروغجن دوست دی د لستونی مار دی الصدوق رښتینی دوست من هغه دی ينصحو کا چې خیر خواهی غواړي ستا فی غیبک په غیبوبت ستا کې ستا په غیر موجودګۍ کې ستا خیر خواهی غواړي واثرک ورکی تا ذرا علی نفسه پزان خپل باندې ته موجود نه تا ورکی په خپل ځان باندې اول ستا غم کوي بیا د ځان کوي دا رښتینی دوست دی افضل الناس من كان بعيبه بصيرا وعن عيب غيره ضريرا افضل الناس ګوره بهتر په خلکو کې هغه سړی دی چې د خپل عیبونو باندې لیدون کې د خپل عیبونو د پاره د عیب شناس په خپل عیبونه پیژني په خپل ځان کې عیبونه ګوري او د بل چا عیبونه نه ګوري د بل د عیبونو نډوندوي نو دا انسان بهترین سړی دی کوم انسان چې خپل ځان کې عیب ګوري نو دی به خامخا دا عیب ځان نو باسي او دی به د خپل ځان په اسلام باندې مشغول وي نو دی د بل عیبونو سره څه کار لري چې مدام د بل عیبونو ته ګوري خپل ته بیا پاتې وي نو د بل اسلام باندې نشو بل پسې مې شغیبت او خبره او خپل اسلام د نه پاتې شو د غرق او تباہ دي او خيار انسان هغه د چې خپل ځان کې عیبونه وګوري د خپل عیبونو اصلاح کی دا بهترین د خلکو دي او د بل چا د عیبونو نسترګي پټي نه بناوي د بل چا عیب ورته نه ښکاري نو یقینا چې کمال انسان دا دی افضل الناس غره په خلکو کې من هغه څوک دی کانا چې وی بعیبه په خپل عیبونو سره بصیرن لیدون کې د خپل عیبونو لیدون کې وی وعن عیب غیره او د بل چا د عیبونو نه د نقصاناتونه دوریرن معنا لاندې نه کې نابینا روندوي دوریر وی نابیناوی بس دې څه پوره القلیل لگ مع التدبیر سره تدبیر نام
خیر دا ډیر غوړه دی من الکثیر دا غډیر نه مع التبذیر چاغي کې اسراف وي اغه لګ چې د خط تدبیر سره د یو حکمت د لاندې استعمال شي دا غډیر نه بهتر دی چاغي کې اسراف وي اطلب الجار طلب کا گونډي قبل الدار مخکې د کورنا والرفيق او طلب کا مرګره قبل الطريق مخکې د لارنا الوديع بیکار انسان اذا ارتفع کله چې پورته شي په مقام کې تکبر د تکبر کوي و اذا حکم او کله چې د فیصله کوي تجبر بیا جبر کوي ظلم کوي الفراغ فارغ کې ناستل من شان الاموات دا د خوې د مړونه دي والاشتغال مشغول دل من شان الاحياء دا د خوې خصلت د ژوندونه دي الصديق دوست الصديق دوست چې د صدوق او دختونه من هغه څوک دی ينصحو کا چې غوړه کوي تا لرام ينصحو کا چې خیر خواهی غواړي ستا فی غیبک په غیر موجودګی ستا کې واثرک غوړه کوي تا لرام علی نفسه پسان باندې افضل الناس بهتر د خلقنا من هغه څوک دی کانا چې وی بی عیبه په خپل عیبونو سره بصیر لدون کې وعن عیب غیره دبل د عیبونو ضرورنا بناوی دبل عیب ورته نخکاری خپل عیب ورته ښکاری دا بهترین انسان دی القلیل لغمال مع التدبیر سره تدبیر نام خیر دا ډیر غوړه دی من الکثیر دا کثیر ډیر نه مع التبذیر چې پاره کې فضل خرچي اطلب الجار طلب گونډي قبل الدار مخکې د کورنا والرفيق او طلب کا مرګري لرا قبل الطريق مخکې د لارنا الوديع بیکار انسان اذا ارتفع کله چې پورته شي تکبر کوي و اذا حکم کله چې د فیصله کوي تجبران بیا جبر کوي ظلم کوي الفراغ فارغ کې ناستل من شان الاموات دا د خوې د مړونه دي والاشتغال مشغول دل من شان الاحياء دا د خوې د ژوندونه دي الصديق دوست چې د صدوق او رښتینه من هغه څوک دی ينصحو کا چې خیر خواهی غواړي ستا فی غیبک په غیبوبت ستا کې واثرک غره کوي تا لرا علی نفسه پسان خپل باندې افضل الناس بهتر د خلقو نه من هغه څوک دی کانا چې وی بی عیبه په خپل عیب سره بصیر لدون کې وعن عیب غیره دبل د عیبنا ضرورنا بناوی دبل عیب ورته نخکاری بس ته دې پوره